تګ مې یو ګام ور سره هم نه کېږي، بس نور ناکام ور سره هم نه کېږي. د وخت یارانو داسې پرېښودم چې سلام کلام ور سره هم نه کېږي. د زړه د سړیکو شور مې کلی ورانی ټکی آرام ور سره هم نه کېږي. د چا قد دی د چینار په شانتې دنګ وي، د چا رنګ دی د انار په شانې خوږي. ترور چې ترور وي د مور مینه پې ماتېږي، تره چې تره وي نو د پلار په شانې خوږ وي. یا ځکه دغه درې شعرونه تا ته ډالۍ نوي شعرونه دي چې دا نن چې جولۍ د روپو ډکې ګرځولې، دې خلکو به زموږ سره ټوپکې ګرځولې. دا نن چې جولۍ د روپو ډکې ګرځولې، دې خلکو به زموږ سره ټوپکې ګرځولې. ملګري ملګري نه وخت تېري کوي دا خلک، یارانو په نستوڼو کې لټکې ګرځولې. ملګري ملګري نه وخت تېري کوي دا خلک، یارانو په لستوړو کې لټکې ګرځولې. هغه جینۍ واده شوه، د 5 بچو مور شوه، تر اوسه چې په غېږه کې نینځکې ګرځولې. چې نه راتلې په انتظار کې به دې نه پرېښودم، داسې په غوسه نیمه لار کې به دې نه پرېښودم. ماله د دې دوه ژبو خلکو ژبه چرته راځي ودانه، ماله د دې دوه ژبو خلکو ژبه چرته راځي. د غره سړی یم په ښار کې به دې نه پرېښودم. زه ملغلره یم په سرو زرو خوند کومه، په پیتلي رنګ شوي تار کې به دې نه پرېښودم. اوس چې ترې پڼ نه تړم څه وکړمه ته ووایه، د مستو حورو په بازار کې به دې نه پرېښودم. د غیرتي سړي په لاس به دې وجلی ومه، د بې غیرتو په قطار کې به دې نه پرېښودم. دا ژبې ژبې نه دي، دا وعدې وعدې مه ګڼه. دې خلکو لاس په قرآن یخې او له قرآن تېر شوي. ته د ایلۍ بچو ته چل د لامبو مه ورښایه، ستا استادان ګورې زمونږ شاګردان تېر شوي. زمونږ خو یو 2 ورځې پښتو وي رقیب جانه، زمونږ تعلقات ډېرې مودې له نه ورانېږي. زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی، دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي. زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی، دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي. متل دی چې ښار وران شي نو لا ښه ښکلی ودان شي، کابل به بیا ودان شي، نه دا دې له نه ورانېږي. او ودان ته د دغه شعرونه ډالۍ وي، دغه نظم چې جومات کې په منبر ناست ملا خپله قیصه وکړه، بهر د پیزارزۍ سره چا خپله قیصه وکړه. زما په غوږو راغله هوا خپله قیصه وکړه، زه غلی پاتې نه شوم جوما خپله قیصه وکړه. نو لږ واوره، مولا پکې د مستو مستو حورو ذکر وکړو، یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو، هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو، جوما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو. نو خبرې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې، بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې، سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې، یو دې لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې. نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم، د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم، خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم، پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم. نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کېږي، زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کېږي، پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي، په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي. خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچېږي، دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي، دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي، که څوک پې خفه کېږي او که څوک پې خوشحالېږي. زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی، او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی، په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی، بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی. ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی، ویر مو په خال باندې پکار دی، خوار پکې خان خان پکې خوار دی، او چې زمرودي پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوږې تېروم. په شونډو کې د څه مړاوې خندا کلي له راوړه،
پسترګو کې د تته شان رڼا کلی لا راوړه ځواني دې د عربو په تودو شګو کې پرېښوه پیری دې د ناشنا خلکو ناشنا کلی لا راوړه درهم دې په روپو باندې بدل کو زور کم شو ژوندی اوسې په غاښو کې دې سا کلی لا راوړه او دغه نظم درته وایم چې مور خو کعبه ده مور خو قبله ده مور خو جنت ده مور لوی دولت ده رور د ملا تیر دی پلار مصور دی تر لاس او خپې دي تربور بڼې دي ای د ماما خو مثال د پلار دی تر لخو خور ده تربور خو یار دی خور که شمله ده ترور عینه ده نیا نازولی نیکه نیازبین دی نوسی نوسی خو د سر مازغه دي دا خلک ویښ کوي دوی خو اوده دي موسین وسی خو د سر مازغه دي دا خلک ویښ کوي دوی خو اوده دي یو څو رښتې دي بلا خوږې دي خو د دې خلکو سترګې ړندې دي منیر پاگل دی د هر چا خپل دی او منیر که خوار دی هر چا یار دی دغه زوړ نظم درته بل وایم جنید خان او وزیر ته دې ډالۍ وي چې خوشه سړک خاموشه شپه اوږد سفر زه او هغه نه موسیقي نه څه نشه واورین موسم توده ټپه پردی موټر پارسل کاوه وار په وار ګوټ پیاله یوه اوف اوف توبه های های کنا دومره رنګینه او حادثه خوب مې لیده ډېر عجیبه چا کړم راویښ په دې ټپه پیغلو د غره نه ګېډي راوړه او زلمي په سره غرمه له خوبه پاڅوي